بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بي مقصد خداره چې آگاهي علم یا نالج چې دا چې کوم نه مونږه تاسو ته درو تاسو ته پته ولګي چې بهي ګیس څه ته وایي سپورټ څه ته وایي ماینینګ څه ته وایي وینټیلیشن یا د هوا نظام څه ته وایي دې کې مسلې څه څه دي د دې مسلو نه به ځان سم سم بچ کړئ. نو لومړی مقصد یې همدا شو. دویم مقصد د ټریننګ ډېر غټ دا دی چې په تاسو ته څه مسلې مثال کې طور پر مایند کې څه مسلې د ټیکادار نه څه مسلې دلته ستاسو انسپکټر تاسو سره ناست دي سینیئر انسپکټر به ناست دي نور د هډکوارټر مشران ناست دي نو هغوی سره تاسو خپله مسله چې کوم دی شریکه کولی شئ چې بهي زموږ مایند کې دا دا مسله ده طب لګو چې کوم ځای کې دروازه پوهېږئ چې ماته یې کرک شوی ده کږه شوې ده نو هلته فورا دروازه بدلول صبر ورته نه کړو. په دویم نمبر په ماین کې د بجلی انتظام چې کوم دی نو هغه ټیک ساتل اوپن ځایونه پکې یا د سپارک یا د شارټ چې کوم کرنټ وغیره ورکړي هغه فورا چې کوم دی نو بندو. دریم د مشینرۍ انتظام او د هغې مینټننس آف د هالجلین چې کوم دی نو مرمت دراسه بدلول رولر لګول د دې چې کوم دی نو تاسو خیال ساتئ. دریم نمبر د اوبو د اخراج کوم دی نو انتظام صحیح ساتل. څلورم د هوایي انتظام فوق برابر ساتل چې لکه د ماین کې د ګیسونو جمع کېدو چې کوم دی نو خطر نه کس کوېسچن کړی و کنه ما نه یو ځای کې چې د ماین کې د نقشو څه ولې څه ضرورت ده د نقشې ډېر اهم شی دی هغې واجه دا ده ستا او د ماین چې کوم اونر ده یا د لیز اونر ده ستا او د ده په مینځ کې به مسلې نه راځي ځکه چې که چا چیرې تا ورسره په پوټواری غاکړي وي چې زه به تا ته دومره پیسې درکوم سرویر به راشي دا به نه پکي هغه وګوري چې لکه تا 50 فوټ کړې ده تا ته به 50 فوټو پیسې درکړي مسله به دي مطلب یقینا تا پته لګي که زه راځم بل راځي که منیجر راځي که انجینیر راځي چې دا ماین کرنټلي کوم ځای کې دا مزدوران کار کوي یغې پته لګي. دوه ماته دا پته لګي خدا نه خواسته که چېرته حادثه وشي چونکې نقشه خو په سر لا برم په دفتر کې وي هغې پته لګي چې دا کرنټلي دا مزدوران دلته کار کېده د اکسیډنټ دلته شوی ده دلته به اکسس په کار وي چې دا مزدوران که زخمي وي راوکاږو بوډیز وي اره وکړو. تاسو مایننګ د دې په پراپر کې دنیا کې نور ماین نوم شته پای مو نه دی تاسو ته هم چې خلک څنګه نه یو په تاسو ته وینم تاسو دې په دې کې یو دې هغه وامه دا د هغه جیا دې دا ځنګلي منګلي دی دا ټول دې بریک کړي دا بیا دا وومن انټری پوینټ دی پر سکیورټی څنګه چې تاسو راځي ماین اونر ته پکار دی چې یو ماین کې یو ذمہ دار ماین منیجر برتی کی کنه چې هغه دی ماین عمر نه ټول نه خبر وي مثلا یا ماین انجینیر دی یا ماین منیجر دی سردار چې هغه ټول ز ماین عمر نه خبر وي او د قوانینو ټول ته علم وي چې هغه دی دین په سره چې دی چې کوم ماین منیجر یا ماین انجینیر کوم برتی کی افان کی هغه زمون ډپارټمنټ خبر کی چیرا دا دا قسم اپائنٹ کو مت لیٹ رو کی جنو دا انجینئر جان سرا اپائنٹ کر دے مائن اور تا پکار دے جے مائن منیجر یا انجینئر ٹیکنیکی کام کر کے غرض بدل لگی خودی چاہا پوری کی کنا ابو درگو اور کران اور اگلی نو انسپکٹریٹ اف مائن اور تک زو تاسو ته د خوشاله دی
امید لرم چې دې پروګرام نو تاسو سره زده کړی څنګه چې ټول مشرانو تاسو ته خپل خپل پوینټ یو باندې خبرې وکړلې چې دې پروګرام بنیادی مقصد زده چې تاسو تاسو د پاره شوی چې تاسو په یو خبره باندې پوه شئ چې په یاره تاسو ته سه مینه کې دننه نوي کسان راغلي یا چا ته پته دی چې دننه کار څنګه کېږي. ناولنۍ خبره خو نوره دا ده چې تاسو د هیلمټ د بوټانو او د وردۍ په دې خو درته زه د یو اونر په حیثیت باندې دا خبره کوم د دوی د وړاندې چې په کوم ځای کې د لرګي ضرورت یا مطلب دا دی د زګې خرابي نو په هغه ځای کې به بالکل کار نه کېږي. ملوث څوک وشو ما ته داسې کمپلین راغی چې یاره کار انجینیر بند کړی وه کسان هغلته کار کوي نو ګورې بیا به بالکل دلته کې په کار کې بلې یم او ما به چټي بس د دې سړو ریکوري مونږ وکړو او دا سیب ماتېږي په پته دا به مونږ څه تلې کړې دي ریکوري چې دا په مخه ماتېږي او دا راټ ګرځي دي اواز به دکېږي خبرې کېږي اوس دا غږ مونږ تړو سړي او باس مونږ دا غږ نور سلیکټ دی نو دوستو په تر چیرې شي او دغه ټیم دې ته د اوبو ضرورت نه کړه هغه